بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو اوردونکو السلام علیکم بده هله چروغ جوړ خوشاله اوسه کال اوسه د نن خبر خبرونه ده په خبرونه کې تازه مارشال هلی مرکل کوم دوستان مول سره هم حادثه کوي اوسنۍ خبرونه کې بیا په یو مهمه مسله باندې څه بحث غږ د افغانستان په اړه د امریکا د ولسمشر جو بایدن تازه څرګندونې دي تیر ورځ د امریکا ولسمشر جو بایدن د یو خبريال د پښتني په ځواب کې ویلي دي چې افغانان هیڅکله یو ملت کېدل نشي په یوه وخت کې په افغانستان کې د سیاسي وضعیت یا په ټوله کې نړۍ د خطر پاک لاغي ویل شي هغوی کولی شي په افغانستان کې له خپل حضور پرته خپل اهداف تعقیب کړي او افغانستان د امپراتوري لپاره یو هدیره بللې ده دا په داسې حال کې چې تقریبا څه کم درې کاله کېږي چې اسلامي امارت په افغانستان واکمن دی او کله چې اسلامي امارت په افغانستان واکمن شو نړیوال قوتونو د امریکا په مشرۍ په افغانستان کې ټول افغانستان نه وتل تقریبا شل کاله مستقیم مبارزه او بیا څه کم دوه کاله په خطر کې سیاسي پاس خبره وشله خبره وروسته امریکا د تراش په چي له افغانستان څخه خپل پوزن وباسي دا په داسې حال کې چې امریکا یو شمېر سیاسيون البته جو بایدن نقد کوي چې په غیر ضروري شکل یا په نا عدالانه توګه یا په غیر ترتیب شکل خپل فوزونه افغانستان نه ایستل په افغانستان کې وضعیت خراب کړی دی دا چې اوس امریکا ولسمشر په دې بحث کوي چې افغانان هیڅکله یو ملت کېدای نه شي دا به د کومې زاویې خبره یا دا ولې دا خبره کوي که هم کله چې هغه کاندید هم دا خبره هغه کړې وه تقریبا شاوخوا پنځه شپږ کاله وړاندې مغې ویلې چې افغانان هیڅکله ملت کېدلی نه شي اوس نو موږ په اوسنۍ خبرونو کې په همدغه مسایلو بس کوو چې امریکا یا د امریکا ولسمشر په دغې خبرو سره څه غواړي ترلاسه کړي او نړۍ ته څه ډول پیغام غواړي ورکړي د افغانانو په هکله باندې د افغانستان د وضعیت په هکله باندې په عین وخت کې که امریکا غواړي خپل اهداف په افغانستان کې تعقیب کړي هغه به یې بڼه څه وي که څه هم په تېرو درې کلونو کې چې کله هم هغوی یو ګواښ په افغانستان کې ترسره کړی دی د بی پیلوټ الوتکو په واسطه ترسره کړی دی چې یوه بیلګه په افغانستان کې د هغوی په اصطلاح د القاعده د مشر ایمن الزواهری وژل کېدلو کسان اسلامي امارت تر اوسه پورې د هغه وژل په افغانستان کې تایید کړي دي موږ په اوسنۍ خبرونه په همدغه مسایلو بحث کوو چې امریکا څه غواړي او د امریکا په لوړه کچه سیاسي چې دغه بحثونه کوي باید افغانان څوک د هغې مقابل کې ماسک راسه ډېر قدرمن مشرانو شرون کې تر یو ښاغلی چترال همت شینوار قوي مشر شرون کې او ښاغلی جانزیب ځلان دواړه تسلیم شو تسلیم شو خیر شتاسي بلکې چترال سره تاسو راځم لکه څنګه چې ما اشاره وکړه د امریکا ولسمشر تازه څرګندونه کې ویل چې هیڅ کله به افغانان یو ملت نه شو تاریخ پوښتو کې افغانستان یو ملت پاتې شوی دی په ټوله کې غواړم له تاسو څخه واورو چې امریکا څه غواړي په دې خبرو سره که څه هم جو بایدن یو فرد دی خو د امریکا ولسمشرۍ چارې مخته وړي د امریکا د مشر په توګه په تېرو کې هم هغه دغه خبره کړې وه په اوس مهال کې دغه خبره نه ستاسې برداشت څه ده بسم الله الرحمن الرحیم علیمی صاحب تا د ورور ځلان په اجازه زه ستاسې دغه میز له طریقه ټول ملت ته د ښې راتلونکي په خاطر باندې هیله او امید لرم علیمی صاحب دا د منلو وړ خبره ده چې انسان دائما په خپله جغرافیه کې د اوبو او د هوا د په اساس یا د تاثیر په اساس باندې د انسان شخصیت حیثیت او د هغه بیکګراوند د دې شیانو په اساس باندې جوړیدونکي دي نو افغانان طبیعتا او فطرتا دغسې خپل خصوصیت د نورو انسانانو د نورې نړۍ سره په توپیر خپل خواص او خصوصیتونه لري مخکې دې نه چې علیمی صاحب موږ لاړ شو چې بایدن ولی دا خبره کړې ده او یا د دې شاته کوم غټ راز موجود دی چې افغان ولس افغان افغانان یا د افغان په جغرافیه کې اوسیدونکي یو واحد ملت نشي جوړېدی دا یوه ډېره ستره خبره ده او امتحاني خبره ده افغانانو د خپل تاریخي موجودیت نه راپدی خو ډیر خلک واکمنۍ ته رسولي واکداران کړي دي او دا غوی د پاره قرباني ورکړي دا غوی د پاره خپل بچی قربان کړي دا غوی د پاره نور قرباني ته قرباني په میدان کې یعنی زیان او ضرر سره مخ شوی دي خپل بچی ایتمان کړي دي نور یې کونډې کړي دي خدا څه چې شوي دي افغانانو د خپل افغاني خصلت په اساس باندې دغسې یو قدم د هر چا سره ایښی د هر امپراتور سره د هر دیکتاتور سره که داسې دغه
خبره ډیره را سپین او لوڅ سره وکړو، د تیمور نه نیولې تر بابره پورې او د بابر نه نیولې تر سلطان محمد غزنوي پورې دې ټولو سره یوارې دوی پادشاهي مقام ته رسولي، ارته نیستلي هغه د پادشا چې کوم مقام و هغه ځای ته یې رسولي. خو بیا بیرته دغه واکمنان واکداران راګرځېدلي، دا افغانان یې والي دي، ټکول یې دي، د وطن یې شړلي، فراره کړی دي او بندیان کړی دي او وژلی دي. دا د دې امپراتورانو دیکتاتورانو خوی او خصلت دی. د دې دلیل څه شی دی؟ دې دلیل البته زما په نظر باندې چې افغانان د ژوند او زندګۍ دپاره، د سیاست او واکمنۍ دپاره خپله یوه خاصه طریقه نه لري. دوی دایمن د بل سره په وفاداری باندې لاس ورکړی او دغه وفاداری له مخې دوی سره په وړاندې تللي دي. خو تر څو پورې چې افغانان خپله هغه پالیسی جوړه نه کړ، تر څو پورې چې د خپل استراتیژۍ خاوندان نشي، تر هغې پورې به افغانان په داسې یو نامطلوب حالات کې ژوند او زندگی تیری، ټول عمر به وال ټکول، تحلیل او تحقیر دوی د غاړې غړوندی، او واکمني به بل څوک کا، د وخت مضایع به د هغوی په نصیب باندې، او افغانان به بدبخته، بې وسه او بې کسه ژوند تیری. علیمی صاحب، دا چې بایدن دا پرون کومه خبره کړې او یې پنځه شپږ اووه کاله وړاندې کړې ده، دا خبره دا ساده خبره نه ده. دا خبره د بایدن هغه د پالیسۍ کومه کمیټه چې ده، هغه د استخباراتو ریاست ته او نورې کمیټې او ورسره په څنګ کې ناټو، دا د دوی دغه کمپیوټر کې راوتلې هغه فلتر شوې خبره ده او بیا باندې راایستلې ده چې افغانان یو واحد ملت نشي ګرځېدای. افغانان نشي کړی چې یو واحد ملت، حال دا چې اوس ته ګوره چې په امریکا کې اتلس زره قومونو نمایندګان او غړي او افراد او افراد شته دی، هغوی نه یو واحد ملت جوړیږي او د افغان ولس نه، د افغانانو نه یو واحد ملت نه جوړیږي دوی په اصطلاح باندې. دا اصلا د دوی هغه تور نیت دی، د دوی هغه بد ذهن دی. افغانان خو باید یو ملت شي، خو دغه چیلنج او التیماتوم په اوسني وخت کې دا د اسلامي امارت ته، امریکایانو، غربیانو او د ناټو دا چیلنج دی، دا التیماتوم یې ورکړ چې راتلونکي کې چې هر څه پیښیږي، دا به ستاسې د بې اتفاقۍ او ستاسې د نه مدیریت یوه بیلګه وي. نو مهمه خبره په دې حالاتو کې دا ده چې افغانان اوس سوچ او فکر نه کار واخلي چې د دې خبرې تر شا کوم راز پټ دی، کومه لویه بلا ده چې د دې خبرې تر شا پرته ده، او یوه ورځ نه، یوه ورځ به دا بلا راښکاره کېږي او افغانان به بیا د مصیبت، تکلیف او کړاو سره مخ شي. چترال صاحب محترم، څه فکر کوئ چې د خبرې تر شا به اساسي عوامل څه چې امریکا یا ناټو یا متحدین لامدا بحث کوي چې افغانان یو ملت کېدلی نه شي؟ نو زما په غالب ګمان چې د افغانستان او د افغانانو د والو ټکولو دپاره ډېرې وړې او غټې مورچې جوړې شوې، خو غربیان، امریکا او د دوی متحدین په دې کامیاب نه شو. نو اوس مهمه خبره البته علمي صاحب، دا زما له نظره چې یوه بله بلا، او هغه بلا به غالبا داسې نه چې سیاسین زما خبره داسې یو دغه ادرس ونیسي او بیا په دې خبره باندې زما د خبرو یا زما د نظریاتو نفی کولو موضوع راپورته شي. زما غالب ګمان دا دی چې د دې تر شا د افغانستان، د افغان ملت د تجزیه کېدو موضوع په کامل ډول سره مدیریت شوې ده، او دغه مدیریت به
اوس د پلان لاندې دی، د کار لاندې دی، په ځینې شیانو باندې ونه شوه، ځینې تهدیدونه، تحقیرونه، بندیزونه، دا د شپږ اووه میلیارده ډالرو بندېده چې دا د افغانانو استي وه، مالیه او برادات وو، دا د دوی د ژوند او زندګۍ یو عاید وو، دی بند کړ، نور بندیزونه ولګېده، سیاسي او ډیپلوماتیک روابط کته دي، د دې نه دېته افغانانو سر ټیټ نه کړ. اوس نړیواله پالیسي هغه د بایډن هغه د پالیسۍ کمیټې دا یو تصمیم نیولی او بوټ د بایډن تیا دا موضوع را مخکې کړې چې تر څو پورې چې افغانستان تجزیه نه شي، افغانستان کې د افغانستان په دغه موجوده شپږ لکه او دوه پنځوس زره کیلومتر مربع کې واړه ریاستونه جوړ نه شي، تر هغې پورې سیمه او منطقه نه شي په قرار کېده، او تر هغې پورې په افغانانو باندې بری نه شو حاصلوله. ځکه اوس دغه که د خبرې دا یو وړ رښتینی اوسي چې افغانستان د امپراتوریو دپاره ګورستان ده یا هدیره ده، او دلته امپراتوری ذلیله شوي، امپراتوری ماتې شوي، دا یو حقیقت دی چې افغانانو په دغه یوه یوه نیمه پیړۍ کې څو وارې د انګریزانو سره پنجه وواله، څو وارې د روسانو د شورویانو سره یې پنجه وواله، د امریکایانو سره یې وواله، داسې نور واړه دغه لښکرې هم په دې وطن باندې راوختې، هغه ټولې د افغانانو په خپل وخت او زمان سره ماتې کړي دي. نو اوس بله لار او تر ټولو مهمه لار دوی په هغه خپله پالیسۍ کې داسې راټوله کړې ده چې افغانان باید د یو پاشلي حکومت یا د پاشلي جغرافیا په صفت باندې موږ د خپل تاثیر لاندې راولو، او دې دپاره اوس اسلامي امارات مسؤلیت لري. دا یوه خبره کړم، اسلامي امارات مسؤلیت لري چې د دغسې پیښو د مخنیوي دپاره په سیاسي او اجتماعي ډګر کې د قربانۍ لار ونیسي، تر څو چې دا ملت د بل مصیبت سره، د بلې بلا سره مخ نه شي. نو ښه خبره دا ده چې اسلامي امارات یو عاقلانه قدم پورته کړو. زلان صاحب سلام، تاسو راځم، غواړم ستاسې نظر واورو د جو بایډن د وروستیو بحثونو په اړه چې افغانستان یو ملت کېدای نه شي، افغانان یو ملت کېدای نه شي، افغانستان د امپراتوري او هدیره ده، او دلته د هغوی وجود چې ده په اصطلاح باندې مفید نه دی، هغوی کولی شي خپل اهداف د وجود پرته تعقیب کړي. غواړم ستاسو نظر واورو چې امریکا اوس په کومو حالاتو کې څه غواړي، ولسمشر څه غواړي د امریکا. بسم الله الرحمن الرحیم. لار څه نه مخکې تاسو ته او قدرمن مېلمه ته او د شرق ټلویزیون ټولو لیدونکو ته الله تعالی دې وکړي چې ټول ښه اوسي، خوشحاله اوسي. قدرمن حلیمي صاحب محترم، مخکې شینواري صاحب په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې په افغانستان کې ډیر هیوادونه چې زبرګ هیوادونه وه په نړۍ باندې یې راج کوه، خو په دې خړ افغانستان کې د یو لو شکستونو سره او ماتو سره مخ شو. دا به د نړۍ یو غلط تعبیر وي په دغه اوس وختونو کې چې نړۍ نن په دې باندې برلاسه شوي چې دغسې یو ساده الفاظ د دنیا مخې ته را وړاندې کړي چې افغانان په یو اتفاق باندې نشي کېدلی. که چیرته افغانان په یو اتفاق باندې نه وای، نو دا دومره هیوادونو له کوم ادرس نه په افغانستان کې ماته وخوړله؟ چا مات کړه دا خلک؟ آیا دا یو قبیلې مات کړه؟ آیا دغه یو قوم مات کړه؟ نه، دا افغان او غیور ولس مات کړه، دا افغانانو مات کړه او په اتفاق باندې مات کړه. دا د افغانستان د تاریخونو ثابته شوې کلمه ده چې افغانانو هر هیواد ځپلی دی، هر هیواد ته یې شکست او ماتې ورکړې ده، په عهد او په اتفاق باندې ورکړې. دا یوه موضوع. بله، نړۍ په دغه اوسني تصور کې چې کوم خیالات ګوري، د نړۍ د پاره بله کومه لاره نه ده پاتې. نړۍ د دغې کلمې نه په استفادې باندې اوس غواړي چې په داخل د افغانستان کې خپل اهداف ترلاسه کړي، خپلې موخې ترلاسه کړي. لاندې راګرځمه، که موږ او تاسو تیر نظام جمهوریت ته دقت وکړو، په جمهوریت کې ډله ډلبازي، قوم پرستي ډیره عامه شوې وه، طبعا د قومونو د بیرقونو ورځې معلومې شوې وې، هغه لمانځل کېدلې پکې، د
په کول کې د یو افغانستان منون کې مشران پکې ډیر کم وو چې افغانستان په یو نوم باندې منلای وي، په یو ژبه یې منلای وي، په یو فرهنګ باندې یې منلای وي. هلته قبیلې قبیلې وې، دغه قبیلې چاره جوړې کړې وې، دا نړیوالو جوړې کړې وې، نړیوالو د خپلو اهدافو لپاره جوړې کړې وې، او نړیوال په دې پوه شوي چې موږ د افغانستان په قطره قطره یا د افغانستان په پریکون باندې په قومونو په ژبو باندې باید کار وکړو، اهدافو ته رسیږو. که چیرته موږ کار ونه کړو خپل اهداف نشو ترلاسه کولی، خپل دغه افغانستان د خپل تعرض لاندې نشو راوستلی. یو څه چې نړۍ یا د نړۍ په شمول باندې امریکا یا خاصتا جو بایډن چې کوم نظر لري، د جو بایډن دغه نظر په اوس وخت کې یعنی دا باید افغانانو ته په دې ثابت شي چې افغانان اوس په یو ټغر سره ناست دي. خو جو بایډن بیا هڅه کوي چې د افغانستان په غیږه کې مړ شوی اور بیرته رابل کړي. جو بایډن دغه کوم پیشنهاد یا کوم نظر چې شریک کړی دی، دا یې د هغه قومونو لپاره چې واقعتا په تیرو حالاتو کې یا په تیرو نظامونو کې دوی ځان یو جلا قوت ګڼه، ځان یو جلا ډله ګڼله، ځان خپل ژبه یو جلا ژبه ګڼله، د افغانستان په غیږه کې ځان یو د تنهایی په ماحول کې احساس کړی و، غواړي چې دغه خلک بیا راپورته کړي دا جو بایډن. خو زه چې څومره فکر لرم یا څومره نظر لرم، الان په نن وخت کې افغانانو ته دا ثابته شوې ده او افغانان په دې باندې پوه شوي دي چې زموږ وطن جوړول او د وطن نوښت چې دی هغه په اتفاق کې دی. افغانان اوس په دې باندې کار کوي چې موږ یو موټی او یو عهد باندې سره مخکې لاړ شو. بل واقعتا یو څه چې زه باید ووایم، د مشرانو طبعا چې په تیر نظام کې د مشرانو کومه لابي و د ژبو لپاره، د فرهنګونو لپاره، د غوښتنو تقاضاو لپاره، هغه د افغانستان په ټوټه کېدو باندې دلالت کوي، هغه د افغانستان په ماتېدو باندې دلالت کوي. حداقل چې هغه فکرونه باید په نن وخت کې ترسره نشي. هغه مشران چې په تیر نظام کې کومه نظرې لرلې، کوم افکار یې درلودل، د نړیوالو په ژبه باندې چلیدل، باید په اوس وخت کې هغه ژبه ونه کارول شي. په اوس وخت کې هغه که هزاره دی، که تاجک دی، که ازبک دی، که په هره قبیله باندې دی، باید په یو نوم، په یو غږ باندې، په یو اتفاق باندې، په یو ټغر باندې سره کینی. که په یو ټغر باندې سره کینو نو اما که زه څومره زبرکترینه واوسم، څومره قوتترینه واوسم، خو که ته له ما سره ونه اوسې زه هیڅ شی نه یم. نو د دې نه دا معلومیږي چې زموږ د هیواد نوښت، زموږ د ژوند جوړونه، زموږ د ژوند سیالي، زموږ د هیواد د نړیوالو سره سیالي په اتفاق کې ده. د جو بایډن دغه خبره دا نړۍ دپاره یو پیغام دی چې دی خپروي او نړۍ دې ته هڅوي چې د افغانستان په غیږه کې هغه مړ شوی اور بیرته رابل کړي. خو افغانان باید په دې باندې مطمئنه اوسي، امارت اسلامي باید په دې باندې مطمئنه اوسي چې افغان قبیله، افغان قوم، افغان هیواد، افغان ولس په یو ټغر سره راټول شوی دی. خو یوازینۍ تقاضا او یوازینۍ هیله به زموږ هم دغه وي چې دغه یو ټغر سره جلا جلا نشي. دا په ډلو باندې، دا په قبیلو باندې، دا په قومونو باندې، دا په ژبو باندې سره تقسیم نشي. کوم مسایل د دې باعث کېدلی شي ځلان صاحب چې زموږ د اوسنۍ د اتفاق شي راځه ماته کې په اصطلاح باندې، لکه څنګه تاسو اشاره کوئ چې دا ډلې نشي، ټپلې نشي او بېلابېل ډلګي نشي؟ یه زه به لنډ ووایم، څنګه چې امارت اسلامي په افغانستان کې حاکمیت ترلاسه کړ، تاسو یې ولیدل چې مقاومت جبهې یو بغاوت جوړ کړ. دغه بغاوت یې د زما لپاره یې نه دی جوړ کړی، د پښتون لپاره یې نه دی جوړ کړی، د پشهي لپاره یې نه دی جوړ کړی، د هزاره دپاره یې نه دی جوړ کړی، فقط د ځان لپاره یې جوړ کړی. ده غوښته چې زما کوم فرهنګ، دود، عنعنات چې دي، دا باید په ټول افغانستان باندې تکمیل شي، زما قوت، زما حکومت باید په ټولو افغانستان باندې شي، خو د زما حکومت باید ووسي. د په خپله جبهه کې، د په خپل کاروان کې، د په خپله ډله کې هیڅ تاسو ماته وښیئ چې د هغو په ډله کې د هر قوم نه څوک ووسي، نشته. دی فقط د خپلې طبقې خلک دي، دا هغه خلک دي چې د خپل قومیت دپاره، د خپلې ژبې دپاره او د خپل زبرګ ځواکۍ لپاره دوی غوښتل چې په افغانستان باندې یو راج وکړي. زه دا وایم چې په افغانستان کې دا معلومه خبره ده، قومونه شته دی،
ژبه شته دی، فرهنګونه شته دی، لکه څنګه چې مخکې یادونه وشوله چې دلته جغرافیه یا هوا چې دی په انسان باندې اغیزه کوي، د انسان فرهنګ، د انسان کړنې، د انسان عادات او خوینه طبعا د نورو منطقو د نورو سیمو سره ورتواله لري، بدلون لري. نو زه دا وایم چې دغه بدلون باید داسې احساس نکو چې ځان په قبیلو باندې سره تقسیم کو، دغه بدلون باید داسې احساس نکو چې ځان د خپلې خاورې نه پردی وګڼو. دا د افغانستان هوا ده، په چا ښه لګیږي په چا بده لګیږي، خو هوا د ټول افغانستان ده، خاوره د ټول افغانستان ده، جغرافیه د ټول افغانستان ده، موږ یو ټول افغانان. یو خبره چې زه غواړم اشاره ورته وکم، هغه به دا واوسي چې واقعتا چې په افغانستان کې مختلف قومونه شته دی، هر قوم ته باید درناوی وشي، د هر قوم غږ، د هر قوم پیشنهاد باید د یو افغان په نوم باندې واورېدل شي. دلته ژبنیز تعصب باید ونشي، دلته فرهنګي تعصب باید ونشي، دلته نور هغه طبعا په قومونو پسې په ژبو پسې باید مشران لاړ نشي. که چیرته یو برخورد ترسره کیږي په کل کې چې په ما ترسره کیږي، دا ونه ویل شي چې زه ولا د پلانکي خان قوم نه یمه، ده سره باید ښېګڼه وشي، او دا د پلابستان کې خان قوم نه دی، ده سره د ظلم وشي. نه، هیڅ کلم نه. حق چې د چا وي هغه ته باید حق ورکړل شي، هغه که هزاره دی که تاجک دی، زموږ ټول ورونه دي. موږ هیڅ کلم دغه اشخاص دغه قومونه له ځان نه پردي نه ګڼو، دا د خپل جسم اندامونه ګڼو، لکه لاس سترګې پښې دي زموږ. که چیرته زموږ په جسم کې یو لاس قطع اوسي، زموږ په مخ کې یوه سترګه ونه اوسي، نو طبعا زموږ دغه سیرت او صورت چې دی واقعتا منونکی نه وي. خو که چیرته یو بل د خپل ځان هډونه وګڼو، یو بل د خپل ځان لاسونه او پښې وګڼو، نو موږ بیا یو پوره جسم جوړېدلی شو، او دغه پوره جسم بیا پوره قوت لري، او پوره قوت بیا نړۍ ته دا ښایي چې افغانان څوک دي، افغانان څنګه په یو ټغر سره راټول شوي دي. نړۍ باندې کوم شمار سم محترم د بس بل مهم ټکی چې کوم دی، هغه د امریکا اهداف چې په افغانستان کې هغوی چې موږ هغه ډلې چې د امریکا یا د نړۍ په ضد باندې فعالیت کوي، کولی شي بغیر د دې چې هغوی دلته حضور لري هغوی تعقیب کړي. مثلا ما مخکې اشاره وکړه چې په افغانستان کې د امارت په اوایلو کې د هغوی په اصطلاح د القاعده مشر ایمن زواهری هغوی کابل کې په نښه کړه. څنګه کېدلی شي هغوی خپل اهداف په افغانستان کې تعقیب کړي؟ مثلا سیمې ګاونډي هېوادونه زموږ کله کله هغوی ډاډې هغوی ته ورکوي، کله کله هغوی د بی پلوټو الوتکو نه مثلا استفاده کوي. دغه وضعیت څومره د افغانانو لپاره دردونکی دی؟ علیمی صاحب، مهمه خبره او عمومي خبره دا ده چې هر چا ته خپل وطن د نورو په نسبت ډېر ګران دی، د خپل وطن ګټې د نورو په نسبت باندې ډېرې ورته معتبرې دي، مقدرې دي، او هغې نه وروسته بیا پوله او ګوانډیتوب او مذهبي عقاید د هغې نه وروسته دي. اول دا د خپل ځان خوښي وي، ځان نه جهان ده نه. نو امریکا د سیمې او ګاونډیانو سره غالبا ډېر تفاهم ته رسېدلې ده، په دې فیصله ورسره شوې ده چې موږ ستاسې د جغرافیا له طریقه یا ستاسې جغرافیې نه کړی شو چې په افغانستان کې دا وضعیت په خپله ګټه کنترول کړو. نور خو د افغانستان اوسنی وضعیت داسې د کنترول لاندې راغلی چې یوه نقطه نیمه به د دې سبب ګرځي چې ذهنیتونه به سره ګډوډ کوي، او هغه هم د مکتب د ښځو د مکتب او د ښځو د کار خونو خلاصول. د دې نه باندې په افغانستان کې داسې نقطه نه پیدا کیږي چې هغه د دې وړ وګرځي چې دلته په قصدي ډول باندې په دې کې نیمګړتیا رامنځته شوې او یا نیمګړتیا رامنځته کیږي. یو هغه ده چې مجبوریتونه، نو مجبوریتونه په ټوله دنیا کې اوس فرض مثال په روسیا کې تیر وخت کې یوه پیښه راغله، په هغه سالون باندې برید وشو، په امریکا کې په مکتبونو باندې یعنی ډزې وشوې، دننه محصلین او شاګردان او معلمان او داد کې مړه شو. دا خو داسې پیښې دي چې د انسان د کنټرول نه، د حکومتونو د استخباراتو د کنټرول نه وتلې خبرې دي، او دا په ټوله دنیا کې روانې دي. نو اوس چې دا امریکایان کومه خبره کاو یې کړې ده چې د ایمان الزواهری وشنه
د دوی په اصطلاح باندې ستا د مخکینۍ خبرې په تهیڅ تر اوسه پورې اسلامي امارت په دې خبره باندې نه قناعت کړی او نه دا خبره منلې ده چې الظواهري وو او که نه و، څوک مړ شو او د کوم ځای نه ولګېده. نو دلته په دغه سیمه او منطقه کې طبعا امریکا لاس لري او یوازې په دې ګاونډیانو کې نه بلکې په داخل کې د دغه توطیو د جوړېدو دپاره تر څو چې د بل په لاس باندې د افغانستان د اوسنی وضعیت د تشنج سره مخ کړه، په دلته ګډوډي را پیدا کړه، دې دپاره یې ډلې او ټپلې جوړې کړې. دې دپاره اوس داسې څوک چې وي چې دا مو متحده جبهه شوه، دا مو د نجات جبهه شوه، دا د پلاني شوه، دا د پلاني شوه، تا پرون څه کړي؟ آیا پرون په دې ولس کې وي، په دې ملت کې وي، په دې خاوره کې وي؟ تا خو د دې خاورې سره داسې څه وکړو چې هغه نه د انسانیت په تاریخ کې وو، نه د افغانیت په تاریخ کې وو، او نه د اسلامیت په تاریخ کې وو. داسې څه ده ورسره وکړه، داسې ده دا وطن تیتو پاشان کړه، داسې ده دا د وطن اصلي او شتمني چور کړه چې دا هیڅ په انساني ټولنو کې داسې پیښه نه وه راغلې. نو امریکا دا چې د نړۍ زبرځواک دی، د دې امکانات به دوی په پوځي لحاظ باندې سنجولي یا بې سنجوي، ځکه زموږ اوسنی هغه پوځي جوړښت د دې ور به نه وي چې د ځمکې او د اسمان، ځکه دغه ذبیح الله مجاهد هم دا خبره وکړه چې زموږ اسمان، زموږ فضا زموږ د کنټرول نه وتلې ده، ځکه موږ هغه اسباب نه لرو چې د هغې په ذریعه ده خپله دغه خپل حریم را کنټرول کړو. نو د دې امکان لري، ولې بیا هم د دې دپاره چې دغه امکان یې ورخونسا شي، د افغان حکومت یا د اسلامي امارت خپل رسمي او فرضي وظیفه دا ده چې د افغانانو په منځ کې اتفاق، اتحاد او د نړۍ سره د تعامل او اتصال هغه سیستم را جوړ کړه، تر څو پورې چې اوس دا تېرو ورځو کې د فلسطین په موضوع کې علاوه د اسلامي نړۍ نه ناروی، اسپانیا او ایرلند، هغوی د بشر دوستۍ، هغوی د انسانیت په نوم باندې د په رسمیت پیژندنې اعلان وکړ، او دا تر ټولو غټه خبره ده، ځکه اسلامي دولتونو پخوا نه فلسطین په رسمیت پیژند، ولې اروپایي اتحادیې خو چا نه و پیژندلی، همدوی وپیژند. نو د نړۍ سره نړۍ یوازې داسې به هم نه وي چې ټوله د امریکا د تاثیر لاندې یو کوي یا د یو مجبوریت له مخې به وي. اوس په ناټو کې هم دغه درد ځکه پیدا شو چې ناروی د ناټو غړی هېواد و، اسپانیا غړی هېواد و، ایرلینډ غړی هېواد دی. دا چې د بایډن د امر نه سرکشي وکړه، د ناټو د سر یې په اصطلاح په دغه سیاسي او ډیپلوماتیکه موضوع کې پریکون وکړه، دا د دوی هغه سیاست او پالیسي ده. نو افغانان، د افغان ولس او اسلامي امارت هم باید داسې یوه پالیسي په کار واچوي چې تر څو پورې د ځمکې او اسمان د لارې، د ځمکې او د فضا د لارې د غربیانو او خاصتا د امریکایانو لاس لنډ شي، او سیمه او ګاونډیانو کې داسې نیک مناسبات وساتل شي چې هغوی په هیڅ وخت کې په هیڅ زړه، فکر او سوچ کې امریکایانو ته، غربیانو ته ځای ورنکه چې لاغه ځای د زموږ جغرافیه د تهدید لاندې راشي زموږ. نو بیا هم د یوه خبره علیمی صاحب زه بیا هم یادوم چې د بایډن د دې خبرې تر شا یوه غټه بلا پرته ده، او که اسلامي امارت عقلانه فکر ونکه او احساساتي او جذباتي فکر راشي، دلته د ملت زیان، ضرر، خپله د اسلامي امارت زیان او ضرر دی، ځکه دا به په جګړه کې واوري، د عامه خدماتو نه به پاتې، بس یوازې به جګړه او باروت او مکتب به هم وصلتونی، او جومات به هم وصلتونی، او مدرسه به هم وصلتونی، او جګړه به یو نر به هم جګړه کوه، او ښځه به هم کوه، مشر او کشر، دغسې یو مشکل راځي. نو زما هیله دا ده چې اسلامي امارت په یو ډیپلوماتیکو اصولو په اساس باندې د دغه مصیبت نه ځان
لکه شنوار سیب زنان سا محترم ده حالاتو ده مدیره ده پاره باید سوش لکه سنگه چی شاری مخیوش وی نده لگه ده حد سکی ام تبلیغاتی جگره روانه ده ام پا اسطلاح بندی اغوی حد سکی نظامی جگره افغانستان که مختبوزی خپل اهداف تاقیبی مخی شنوار سیب شروع کرده در حیوا ده پاره خپل منافی مهمی دی افغانان هم دیو ملت پتوگه باید سنگه او کولش خپل ده وضعیت مدیریت که خپل منافی خونده که هم ده تبلیغاتی جگره پرانده هم ده نظامی و سیاسی جگره پرانده قدرمن حلیمی سه محترم زه چی چمره فکر کوم زه داوائیم چه ده افغانستان چمره سیاسون دی یا استازی دی مشران دی علما دی دوی باید خپل جبه پنریوال سیاست باندی اموخته کی زموک چه کوم سیاست ده پا افغانستان کی یا پنن وقتی منگ فقط ده جغرافیا یا ده افغانستان دنن غگیگو خونری سره د افغانستان په داخلي چوکاټ نه باید یوازې نه په افغانستان چوکاټ کې موږ وغږیږو باید په خارجي او په بهرني سیاستونو باندې ځان پوه کړو چې نړۍ زموږ لپاره څه پلان لري موږ باید د نړۍ لپاره څه پلان ولرو نړۍ زموږ راتلونکی څنګه احساسوي څنګه یې ویني هغې کې موږ ځان څنګه درکړو چې باید غوره یې درکړو یو خبره چې باید په ډاګه شي هغه دا چې د افغانستان څومره استازي چې دي د ښه رهبریت ښه نوم پاتې کیږي د ښو خبرو ښه ریزلټ راوځي د ښه نیت او د ښه قدم اخیستونکي پل همیش ژوندی پاتې کیږي موږ ګوره راګرځو د افغانستان تیر تاریخونو ته که احمد شاه بابا تیروتنه کړې وم به تر ننه یادیږي که داود خان تیروتنه کړې وم تر ننه یادیږي که چا نیک کار کړی وم تر ننه یادیږي دا هر څه پاتې کیږي موږ دا فکر کوو چې څه مې وکړه ښه مې وکړه خو نه د سینه ده د کور دننه خلق ناس دي بهر نه راوځي د کور دننه ناس دي قلم په لاس کې د تاریخ لیک یو خبره لیک کدی خو ویلې کدی بد ویلې به تر خبره به دغه وسی چې حاکم نظام ته د افغانستان یا د افغانستان د ملتونو سترګې دي دغه کوم سترګې چې د دې ملت دي د استازو ته دي او دغه استازي باید په داسې ژبه باندې په داسې حقو باندې په داسې الفاظو باندې د نړۍ سره مخکې لاړ شي چې په هغې کې د افغانستان خوښي وي چې په هغې کې د افغانستان نوښت وي په هغې کې د افغانستان پرمختګ وي تاسو یې باور په خدای کوئ مخکې یو ټکي ته اشاره وشوله زه یې خپل شاهدي حال یم زموږ په تیر وختونو کې مسجد زموږ مورچه ګرځېدلې وه په دې باندې ټول شاهدان یو مکتب زموږ مورچه ګرځېدلی وه په دې باندې هر سړی شاهد دی کلینیک زموږ مورچه ګرځېدلی وه دا په کوم حالت کې کلینی خود دې لپاره نو چې ته باید دلته جنگ وکې خدا هغه څه و چې نړیوالو غوښته بیا د نړیوالو سره څوک ومه زه ومه ته وې بل و بل وم دغه زموږ خلک ورسره وه که چیرته په موږ کې یو غدار پیدا شي وای د امروتو په پیټۍ کې چې یو امروت خونسا شي نو طبعا نورو ته هم زیان رسیږي زه وایم هر هغه مشر هر هغه استازی چې د افغانستان په نمایندګۍ باندې نشي غږېدلی هغه باید د خپلې وظیفې د خپل مسؤلیت نه بېطرفه شي هر هغه مشر چې د افغانستان د بقا او د ښیرازۍ فکر نه لري هغه باید د خپلې وظیفې او مشرانۍ نه بېطرفه شي موږ ته هغه مشران مهم دي موږ ته هغه استازي مهم دي چې د افغانانو له درده خبر وي د افغانانو له چغو خبر وي د افغانانو له ظلمونو خبر وي د افغانستان له تیر تاریخ نه ځان خبر کړی وي هغه استازي یا هغه مشران چې د افغانستان درد نه یې لیدلی هغه هېڅکله هم د افغانستان د ښه رهبریت یو مثال نشي ګرځېدلی زه لاندې پام ونه شي ځلان څه مثلا عواقب څنګه ویني روان وضعیت ته په کتو که چېرته هم پام ونه اوسي دقت ورته ونه شي د افغانستان ښه رهبریت او ښه اداره ونه شي زه وایم بیا نړۍ ډېر غټ تصور کوي چې د افغانستان په ناکامولو باندې دلالت وکړي طبعا که چېرته هم مشران سم فکر ونه کړي مشران په سم مسیر لاړ نه شي لرې دې نه وي چې دغه دوره یا دغه نظام به ډیر لنډه پایله ولري ډیر لنډ قدم به واخلي که د لنډ قدم اخیستلو پایله به یې داسې کیږي چې طبعا نه به نظام پاتې کیږي نه به ارګان پاتې کیږي نه به بل پاتې کیږي نه به بل خو که چیرته هم دقت وشي او په دقت باندې فکر وشي نړۍ خو څه چې د نړۍ څومره زبرترین هیوادونه چې دي افغانستان د شکست غیږې ته بیرته نشي بیولی ځکه نړۍ ته دا معلومه شوې چې افغانان هغه بچی دي چې په هیڅ قیمت باندې په هیڅ صورت باندې نه خپله خاوره چاته پرېږدي نه خپل اسلام چاته پرېږدي او نه خپل حیا او عزت چاته پرېږدي چې څوک یې سپکي یو خبرې ته زه غواړم راوګرځم چې هغه ډیره مهمه ترینه خبره ده هغه زما د مشرانو نه عرض دی غوښتنه مې ده چې ګورئ مشرانو په دغه خاوره باندې هر بچی هرې کورنۍ قرباني ورکړي د مور سره کینه او مور ته ووایه چې مورې
د خاورې لپاره دې څه کړي ډېر څه درته وایي. چا بچي پکې ورکړل، چا پکې مال ورکړ، چا پکې ځان ورکړ، چا د اندام خپلې حصې پکې ورکړلې، د دې خاورې نه یې قرباني کړلې، چا پکې خپل نازولي بچي د لاسه ورکړل. هغه بچي چې د مور نازولی اولاد و سینو پورې بارود تړل، ځان یې قطره قطره کو په دې باندې چې زما هیواد آزاد شي، زما دین سالمه پاتې شي. نو زه وایم چې د دې شهداو، د دې قربانیانو، د دې مظلومانو او د دې یتیمانو بچیو هغه تکالیفو ته وګورئ، او د دې وطن سره هیڅ کلم انشاءالله نه به څوک خیانت کوي او نه به ورته څوک پرېږدي. خو یوازینۍ تقاضا دا لرم که چیرته کوم مشر د افغانستان لپاره په لنډ فکر باندې راوتلی وي، دا د لنډ فکر خبره نه ده. دلته هر هغه څوک چې مشرانه کوي یا مشرۍ ته زړه ښه کوي باید ژور فکر ولري، باید د راتلونکي لپاره فکر ولري، او باید د افغانستان د بقا او د خیرازۍ لپاره ګام پورته کړي. مننه کوم ښاغلی جان زیب ځلاند او ښاغلی چترال احمد شینوار، له تاسو مننه کوم چې پروګرام ته مننه کوم. د شرق ګلوبل تلویزیون ډېرو قدرمن لیدونکو اورېدونکو، د اوسنۍ اوسنۍ خبرونه تاسو کې بل نوې خبرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو. تاسو په لویو مطالعه څخه د لاس پاره خوشحاله سوکاله اوسئ. لویه لامو مل شي د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خبرونه وګورئ.